په مخ څو شعرونه وایم ملګري ټول چې د خال او د شونډې خبر راشي او بړق وایي چغې نو څه شعرونه به ستاسو د طبیعت وایم چې په خوی او په خصلت باندې خړ پړی یم حاجي صاحب په خوی او په خصلت باندې خړ پړی یم حاجي صاحب یو ښکلی دی او زه ور باندې مړ یم حاجي صاحب په خوی او په خصلت باندې خړ پړی یم حاجي صاحب یو ښکلی دی او زه ور باندې مړ یم حاجي صاحب یو څو چکره ما دپاره هم د کعبې ووه یو څو چکره ما دپاره هم د کعبې ووه اخته د لیونۍ مینې په دړ یم حاجي صاحب او ککی ککی ماشوم چاته په نرمه کوکۍ ویل ککی ککی ماشوم چاته په نرمه کوکۍ ویل دیاړی له درله راغلم ستا د وړ یم حاجي صاحب څو شعره نور چې ځکه جاړي ځکه هر اړخ ته وران دی ځکه جاړي ځکه هر اړخ ته وران دی د نړۍ د جنګ اډه افغانستان دی ځکه جاړي ځکه هر اړخ ته وران دی د نړۍ د جنګ اډه افغانستان دی که ممکنه شي د زړه سره یې نیسم هر سړی راته د خپله ځانه ګران دی که ممکنه شي د زړه سره یې نیسم هر سړی راته د خپله ځانه ګران دی زه لعنت په داسې خلکو باندې وایم څوک چې وایي اول ځان دی بیا جهان دی زه لعنت په داسې خلکو باندې وایم څوک چې وایي اول ځان دی بیا جهان دی ته اوس څنګه یې تازه حال راته وایه ته اوس څنګه یې تازه حال راته وایه زما زړه درپسې هغه شانتې وران دی ته اوس څنګه یې تازه حال راته وایه زما زړه درپسې هغه شانتې وران دی او څو شعره نور چې سباله وي په ځان مختورن نشي کېناستی سباله وي په ځان مختورن نشي کېناستی یو ماشه دی اشنا په بدن نشي کېناستی او انسانه ستا د امن د داو دغه ثبوت دی انسان ستا د امن د داو دغه ثبوت دی مرغۍ درنه د خاخ په لمن نشي کېناستی انسانه ستا د امن د داو دغه ثبوت دی مرغۍ درنه د خاخ په لمن نشي کېناستی چې نه څوک بم خلاص کړي او نه د بل چا حق ووهي چې نه څوک بم خلاص کړي او نه د بل چا حق ووهي ځمکه اوده د مجال نشته چې څوک ړق ووهي او چې نوم یې لاړ شي نو زما د قام زلمو ته ګوره چې نوم یې لاړ شي نو زما د قام زلمو ته ګوره که څوک بکواس کوي نو هم ورپسې پړق ووهي که څوک چې نوم یې لاړ شي نو زما د قام زلمو ته ګوره که څوک بکواس کوي نو هم ورپسې پړق ووهي چې نوم یې لاړ شي نو زما د قام زلمو ته ګورئ چې نوم یې لاړ شي نو زما د قام زلمو ته ګورئ که څوک بکواس کوي نو هم ورپسې پړق ووهي او لالیا بیا یې د منګي کودرې لالیا بیا یې د منګي غوندې کودرې شماره لالیا بیا یې د منګي غوندې کودرې شماره زړه به مې ستا له غمه ګوره اخر ټق ووهي او زه درنه مرم ته د دنیا د حاله نه یې خبر زه درنه مرم ته د دنیا د حاله نه یې خبر ستا دا د مړو مرثیې دي خدای په شړق ولګوي زه درنه مرم ته د دنیا د حاله نه یې خبر ستا دا د مړو مرثیې دي خدای په شړق ووهي او چا چې به تاجه د خپل نوم مانله ما اخېسته چا چې به تاجه د خپل نوم مانله ما اخېسته هغه سړی راشي زما په غزل بړق ووهي چا چې به تاجه د خپل نوم مانله ما اخېسته هغه سړی راشي زما په غزل بړق ووهي ملګری و ترنم وکړه چې ته خوب کې هم ترنم نه دی ریبار وی کار ونه شو تاج ارمان تیتر بیتر زر مې راونیولو ما وی اسمان تیتر ریبار وی ملګرو نه پټه ونیوه ریبار وی کار ونه شو تاج ارمان تیتر بیتر زر مې راونیولو ما وی اسمان تیتر بیتر بېګا مې شپو د یو داسې شخصیت په سینه سهار مې بیا راټولولو ایمان تیتر بیتر بېګا مې شپو د یو داسې شخصیت په سینه سهار مې بیا راټولولو ایمان تیتر بیتر مینه کوي ښځې کوئ مینه ښه څیز دی خو مینه کوي ښځې کوئ مینه ښه څیز دی خو خوب او خندا او باقي داسې شیان تیتر بیتر څو شعر وایم بس په دې اجازه چې حیران یم چې له دې نه دوی څه پایي په اختر کې حیران یم چې له دې نه دوی څه پایي په اختر کې
ځانونه چې د ښکلي دومره ښایي په اختر کې حیران یم چې د دې نه دوی صفایي په اختر کې ځانونه چې د ښکلي دومره ښایي په اختر کې فنکار د موسیقۍ په پالنګ ناست وي او غږیږي فنکار د موسیقۍ په پالنګ ناست وي او غږیږي شاعر د مایوسۍ شعرونه وایي په اختر کې او د چم ګاونډ د خوار او د یتیم تپوس دې وکړي د چم ګاونډ د خوار او د یتیم تپوس دې وکړي ټالونو له چې خپل بچي څوک بیایي په اختر کې او د رحم او کرم په کال کې 2 ورځې فقط وي د رحم او کرم په کال کې 2 ورځې فقط وي بېللې زړونه څومره خلک پایي په اختر کې راغونډې دي د توت د سوري لاندې تاج یاره راغونډې دي د توت د سوري لاندې تاج یاره د قام تور سره خپل شهیدان ستایي په اختر کې پتندر لغړن شستا جمال او شنه بنګړي دا سوي نمستاسو په دیوال او شنه بنګړي پتندر لغړن شستا جمال او شنه بنګړي دا سوي نمستاسو په دیوال او شنه بنګړي د یو بل کرزي راځي اکثر یې هلته شپوي خپلوان دي په خپل منځ کې زما خیال او شنه بنګړي یو ورځ به وي چې تیر بشي او مات بشي مغروري نن خیر د کشرنګيږي ستا جمال او شنه بنګړي که هر څو د قلم سوکا قبله طرف ته بیایم مولوی صاحب که هر څو د قلم سوکا قبله طرف ته بیایم خو ذهن درازي د عشق خیال او شنه بنګړي هر څو د قلم سوکا قبله طرف ته بیایم خو ذهن درازي د عشق خیال او شنه بنګړي او کدا ځلې دیاړي راته میلاو شوله بچیا کدا ځلې دیاړي راته میلاو شوله بچیا راوړم بدر لخامه خاصور شال او شنه بنګړي او سجاد وتی صاحب په وختنه دغه نظم په منډه منډه چې بیګا نا وخت کې چې کور ته راغلم مور می شکیش ولا را پاسې دلا زما جبونه زر ولټول هیڅ پیدا نکړل بس یو کاغذو هغه کاغذ کم چې وتارا کړي مالا په برند سترګو نو ولسته مور می شوروش ولستا خط لستو زیر دم چې مور پوي نشي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دې ټول می تیرا واغستو خو لوګ ټوکړه ور سره پاتې شولا زیر دم چې مور پوي نشي خو هغه لږ شان ټوکړه کوم چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغه ټوکړه څه د کمال ټوکړه وه هغې ټوکړې را له کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوې وه چې نوره په کور د ټینګې نه یم مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي